شروع پنا مدر رب الجلال چې به ان کې مهربان او لوی ذات دی. قدمونو کتونکو راغلی ما دا مردان سیمې غله ډېر ته چې دلته کې زمونږ یوه مور ده، هغه په دوانو خو مازوره هم ده، چونکې ذاتي وسایل یې کمزوري دي نو خپل علاج هم پې جاري نشي ساتلی او د ډېر وخت نه دې ته را مسله ده، په خپو باندې مازوره ده، د ویلچیر ضرورت هم دی، دلته کې څوک نه دي راغلی. په امید لرم چې په دې ځای کې به ډېر سرمایه داران خلک هم موجود وي او ډېر ښه خلک به موجود وي، مالداره به موجود وي، خو چونکې هغوی دې طرف له سترګې نه راګرځي، په سترګو باندې د لالچ پټۍ لګېدلی وي. کله چې د اوټونو ورځې وي نو هر سړی دا سرمایه داران خلک پکې مینشن کوم چې هر سړی دلته کې راځي او دا بیانونه کوي چې زما کلی دی، زما کور دی او ولس زما ځان دی، زه به خدمت هم کوم، منډې تړلی به مو سره وښمه. خو چونکې دی چې بیا اوټ واخلي د خلکو نه نو بیا په دې طرف هم دوی ته نه راځي، ځکه چې نن د یوې مور بی بی دا خبرې چې کوم دي، د دې دا فریاد چې کوم دی، نو دا به زه تاسو له د آزاد ون نیوز په شیشه باندې در مخې کړم. چرته چې ګورئ زموږ د آزاد ون نیوز ټیم همیش لپاره د غریب سړي آواز اوچت کړی دی. نن هم زه د داسې غریبانانو آواز به د آزاد ون نیوز په شیشه باندې مخې کړم. ترو السلام علیکم. ترو زما خو وکتل ستاسو کور د حالات مې وکتل، نو د څومره وخت نه تاسو له لږ مسله ده؟ مله ډېر وخت نه خو اته کال شو چې کټ کې ناست یم. څومره وخت شو؟ اته کال شو. اسم الله ویلی مله تعلم دلته سوکرا له تاسو ته پاره نه سو کوم تاسو نه گئی؟ ها بالکل ټول چی بیا راضی او اس بیا تاسو نه گئی. ته دا کور د حالات ما وکتل، کور کې د غټ وټه سوکشتا نه یو رور مې هم غریب دي په بل کې وهی دي داډ ماډ کې خپل مر پلان نیولې دي مور خپل دې مړ او دوه روان مې جدا لري نه کنه څنګه راکې یو غریب باندې او تل انځه تل نه استه ما ها دې رور ته نه استه تل نه استه مې کوي سمي ها دې رور دې سنوم دي مراد علي نو ترو کله چې دلته وټونو راځي وینو هر سړی دا داوي کوي چې هر سړی کوسي راځي اٹواڑی اٹواڑی ہم خبر آتی ہے مال اٹھرا کے ہم خا تو کتن کو نسو وقتنا کی جنت مند سے را کے ہم خا سے کل ضرورت تے مالا او کمرے میں سامان نشتا کچرا غرزی کی اور روز میں غریب دی او مشران تک پوچھنا کی ہاں ستاب ام پزل کے یہ ورمان سی نو جون شروع ہو کم ہاں وا او کٹا خپل کو زی نشبل میں کو زی گرانا دا دی زیادہ گرانا نو تا لوس تے ویل چیر ضرورت تے ہاں وا او دا بل سے ضرورت ہر ضرورت پی سو دارو تک شان استے ما اسپتال لتا سوتلی سو پیری تری ما علاج دین کی کی ہاں پیسے سمرا یاد چلے گی پی پیسے تھوڑے یاد اللہ کو پوری پی روپیہ دی سمرا اللہ کو پوری اللہ کو پوری ہاں پیشن ضرورت کی ہاں ہاں سو تے اسپتال تے بوجھی رارو میں بوجھی کنا ہاں او دے سے کار کی ولچے وے ولچے گاڑو گئی لکه غریبین استادونه په ما هغهشت دی رور د سبچی مچشتا ا یی سویری او بلوریان یی ماشمان ا دی اول کی اتن هو کال وری ا ګرام که تم کو ترو د خبره هم دا سو وری دل چې زما یو رور دی او هغه بلچه مل چې وخی خپل تم بچی ته ودی نو ګرار دا ما کوزول حقته کول نو د دې وختنه دا دا چې ماته دې سو امداد دوشی ویل چیر ضرورت ته ماته ځکه چې په یوازې باندې انسان ځان نشي ګرځولې نو به سوکي نو دا په دوه خو مازور هم دا تاسو ورې دل چې ماته ډیره مسله ډیر وښنه راته مسله ده نو دې ته ویل چیر ضرورت ته او تاسو امداد په تمه باندې مور ناشته ده نو ترورو اخیری کې دا خبره کو چې بهر ملکونو کې کم زمور وریان دي ایا مشته پاره د غریب سړي आवाज اوچت کړي نو تاسو سره امداد وکي چا نه کړی سره نه دې کړی بالکل نه کړی روپیا مې نه کړی سره ها دا غل ډیر چې کم سرمایه داران خلک تیراغلی یو هم هم خو مې را دي چې یو په خبره کو نه راغلی یو قسم نه راغلی ها اړ په تاسو نه کوي ګرانو کتونکو خپل پروګرام ختمو مې څنګه چې تاسو اوریدل د مورکه خبره تاسو اوریدل او د دې د کور د حالات هم تاسو ولیدل نو دې ته د یو ویل چیر ضرورت دی پاکستان کې کومه غټي ان جی او غانې دی همیش ته پر د غریب سړي आवाज اوچت کړي دي او آزاد ون نیوز ټیم همیش ته پر د غریب سړي आवाज اوچت کړي کوم چې زموږ کتون کې دي سرمایه داران خلک دي
نو زما دا خواهش وو چې زه د غریب سړي آواز د غریب سړي دا ریکارډینګ پروګرام د مالدار سړي په مخ کې په یو سکرین باندې پیش کړم چې دی راپاسي ځکه چې داسې خو دی نه راپاسي او نه دی کتلی دی نه اورېدلی دی نو د میډیا مطلب دا دی د رپورټینګ مطلب دا دی چې د غریب سړي آواز اوچت کړو او د مالدار سړي په مخ کې کړو نو دغه ډېر سیمه ده په سنګې مار کلي کې دا مورا کېدا دې ته د ویلچیر ضرورت دی او د پیسو ضرورت دی په خپل باندې تاسو راشي سروې وکې او دوی سره بھرپور امداد وکې مهرباني به وي ستاسو په یوه کې درته دا چې بهر ملک کم زموږ روریان دي کم مسافر رونه دي یا په پاکستان کې چې کمی غټي این جی اوګانې دي هغوی ته ویم او خاص کر چې کم سرمایه داران خلک دي هغوی ته ویم چې مهرباني وکې غریب سړي سره ودرې کې د غریب سړي مرسته وکې او رشکې غلډیر د مردان سیمې سره راځي په سنگې مار کلي کې گڑ بنو محلہ اگر تتا سو راشے پر سکرین مزد دی دا موبائل نمبر ہم ورکوما تا سو دی سر خپل رابط تکو لیشے او دا پروگرام آزادون سر حمزہ خان نیوز سب سے آزادون نیوز تور کے اجازت دا اللہ پامان